مردان سپر لیگ مقرر شوی دی او په دې کې زمونږ چې کوم کاټلنګ ټیم دی نو زه هغه سپورټ کوم چې د هغې سرفرستی به فخر زمان صاحب کوي. نو موسټ ویلکم ټو مردان. او زه ټولو پښتنو وروڼو ته او خاص کر د کاټلنګ تحصیل خلکو ته وایم چې دا ټیم تاسو هم سپورټ کوي، کاټلنګ پښتون تاسو هم سپورټ کوي. ډېره